د موټر چلولو پر مهال د خوب ډیر خطرناک او ویجوونو حادثاتو سبب جوړیږي. داسې حادثاتو نه بچ کیدنو لپاره ضروری دی چې خپل خوب د سفر شروع کولو نه پیله پوره کړي. داسې دواګانو استعمال سفر نه پیله م کوي چې هغه خوب سبب جوړیږي. که تاسو د موټر چلولو پر مهال د ستړي احساس وکړي یا لار کې لګیدلی ساین وډو په نظر ښه نه راځي او که زړه غواړي د څو شوبو لپاره سترګې پټې کړئ، نو په یاد ولرئ چې تاسو د موټر چلولو په مهال خوب کوئ او یو خطرناک حادثه د نږدې کیدنو په حال کې ده. له دې لقابله تاسو کولی شئ د حادثې نه بچ شئ. تاسو خپل ګاډي یو محفوظ ځای کې ولاړ کړئ او چای یا کافی وڅښئ او په مخ باندې اوبه توی کړئ او څو قدمونه واخلئ یا ګاډي محفوظ ځای باندې ولاړ کړئ او خپل خوب پوره کړئ. بس د سفر دوباره شروع کوئ تر څو پورې چې تازه شوي نه وئ، تر هغې پورې ګاډي مه چلوئ. د دغې حفاظتي تدابیرو هدف ستاسو ژوند خوندي ساتل دي. د پیغام نیشنل هایویز اینډ موټروی پولیس نه وړاندې شوی دی.